बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वेलकम टू बायोलॉजी विद इजाज खान नन जुमुंग टॉपिक दे द क्लास 10 बायोलॉजी ना bronchitis write a short note on bronchitis تاسو ته داسې یو کوېشن هم په دې باندې راتلی شي چې یو شارټ نوټس په برانکیټس باندې ولیکئ یا لانګ کوېشن کې هم تاسو ته دا راتلی شي نو برانکیټس څه څیز دی په دې باندې نن موږ ډسکشن کوو برانکیټس اصل کې موږ سره یو ریسپایریټري ډس آرډر دی مطلب یو ریسپایریټري زموږ د ریسپایریټري سیسټم یو بیماری ده ٹھیک شو نو ټولو نه اول به مونږه د برانکیټس ډیفینیشن وګورو اٹ از د ټایپ اف ریسپایریټري ډس آرډر ان وچ د لایننګ اف برانکیل ټیبیول بیکم انفلیمډ ودا موږ سره د ریسپایریټري ډس آرډر هغه ټایپس دی چې په دې کې د برانکیل ټیبیول چې کوم لاینز دي هغه انفلیمډ شي هغه دندې نه راوپړسیږي پای کې نوونه وشي هغه دردمن شي ټیک شو نو دې ته څه ویلی کېږي برانکیټس یعنی دا زموږ د ریسپایریټري ډس آرډر هغه بیماری ده ټیک شو هغه ډس آرډر دی ټیک شو چې په دې کې زموږ دنده چې کوم برانکیل ټیبیول برانکای دي هغه دندې نه نوونه وکړي هغه راوپړسیږي هغه بلاک شي خراب شي دې ته څه ویلی کېږي برانکیټس ډس آرډر ډس آرډر اصل کې مطلب سره ډس آرډر مطلب ډس مینس ان آرډر مینس ترتیب یعنی آرډر خرابېدل د یو څیز په ترتیب کې د هغې هغه ترتیب چې دی خرابېدل دې ته څه ویلی کېږي ډس آرډر ویلی کېږي کازز اوس کوم داسې کازز دي چې هغې په وجه موږ ته برانکیټس کېدی شي یا ساتئ د ټولو نه اول د وایرس د وجې نه برانکیټس موږ ته لګېدی شي ټیک شو وایرس کې کم داسې وایرس دي چې هغه موږ ته برانکیټس لګولی شي انفلوئنزا وایرس دي ټیک شو کرونا وایرس دي ټیک شو دغه شانې فلو وایرس دي دا مختلف وایرس دي دا چې کله په موږ باندې اټیک وکړي ټیک شو د هغې په وجه موږ ته برانکیټس لګېدی شي بیکټیریا د وجې نه هم موږ ته برانکیټس لګېدی شي که تاسو وګورئ نمونیا بیکټیریا شو یا سټپټوکوکس نمونیا بیکټیریا شو موږ سره ټیک شو دا مختلف بیکټیریاز دي چې دا موږ ته برانکیټس لګولی شي د هغې نه علاوه ټوبیکو سموکو څوک چې سموکینګ کوي ټیک شو او د هغې نه چې کوم لوګی موږ انهیل کو دننه ویسو ټیک شو دغه د ټوبیکو سموک یا د سګرټ چې کوم دوه ده دا موږ دننه انهیل کو د دې په وجه موږ ته برانکیټس لګېدی شي د هغې نه علاوه که تاسو ګوره ایئر پالوشن په هوا کې چې څونه ګندګي ډسټ پارټیکل وي دوړه وي ټیک شو نري چې کوم څونه ذرات دي پولن ګرین دي دا چې کله موږ انهیل کو نو د دې په وجه موږ ته برانکیټس لګېدی شي راشئ اوس سایمټم ته چې د دې علامات څه دي یعنی څنګه علامات به موږ ته چې کله موږ ته برانکیټس وشي څه کامن سایمټم چې دي د برانکیټس هغه موږ سره کانټینیو کف د ټولو نه اول به سي موږ باندې به مسلسل یو ټوخی شانتي ټیک شو فیور مسلسل تبه به راځي موږ باندې چل یخ به کېږي شارټنینګ آف بریت به کېږي مطلب ساه به زموږ لنډ کېږي او ساه چې هغه به بندېږي زموږه ټیک شو که تاسو دې ډایګرام کې دې غاڼې وګورئ دا موږ سره نارمل برانکیل ټیوب دی دا بالکل نارمل دی صفا دی په دې کې دننه ایئر چې دی هغه لنګس ته اسانۍ سره راځي او هلته کې ګیسز ایکسچینج کېږي خو که دلته کې تاسو وګورئ دا انفیکټډ برانکیل ټیوب دی په دې کې دننه نوونه شوي دي ټیک شو په دې کې دننه پولن ګرینز دي ډسټ پارټیکل نښتي دي نو هغه ایئر فلو چې دی هغه بلاک شوی دی اسانۍ سره نه ځي لکه څنګه چې یو کور ته پایپ لګېدلی پای کې صفا اوبه راځي کلیري صفا اوبه راځي خو که پیپ دنده پکې شګي او خټې نښتي او شوړي وغیره نو پای کې اوبه کور ته نشي راتلی سیم دغه شانې که په دې کې نوونه یو ګندونه نو په دې کې ایئر چې دی هغه صحیح فلو نه کوي او چې ایئر فلو نه کوي بیا ګیسز ایکسچینج نه کېږي نو زموږ بیا ساه بندېږي او دغه بیمارۍ ته موږ ویو چې دا څه دي دا موږ سره موږ ته برانکیټس وشو ها doing a hard job and tightness in the chest کله چې مونږ سخت کار کوو نو زموږ دا سینه به صحیح دا به ټایټ شانتي وي while moving reduce the amount of air چې کله مونږ ګرځو را ګرځو نو دننه چې کوم ایر اماونټ هغه به کمیږي یا مطلب زموږ سینه به ټایټ وي او د هغې نه علاوه چې کوم ایر دننه فلو کوي هغه به ډېر زیات کمه وي ځکه چې دننه چې کوم لاره ده هغه ورته بنده شوې ده بلاک شوې ده that can flow and cause formation of mucus in the ears way او دغه شانې هوا به
دنده کم ځي وجه دا ده چې دنده په د ایر ویز کې دنده میوکس پروډکشن وشو میوکس دنده لاړې ونیس زیړې لاړې شانتي نوونه شانتي هغه پیدا شي نو دنده خو چې کومه لاره د هغه هوا دپاره ده او پای کې دنده میوکس او خټې او نوونه دا شی نه پیدا شو نو ټیک شو هغه ایر وی چې کوم دغه څه شو بلاک شوه د دې د وجې نه موږ ته برانکیټس کاز کیدی شي ټریټمنټ اوس به موږ علاج څنګه کوو یعنی د دې برانکیټس به اوس مونږه علاج څنګه کوو ټریټمنټ به څنګه کوو ټولو نه اولنی ټریټمنټ د دې دا دی چې شارټ ټرم برانکیټس چې دی هغه به صحیح هغه مونږ سره ریزالو کېږي په خپله به حل کېږي ودین 2 ویکس یعنی په 2 هفتو کې دنده شارټ ټرم چې کوم برانکیټس دی هغه به حل کېږي مطلب که تا ته برانکیټس وشوه یو خاص لږه شانتي او ډېره زیاته نه وه هغه په 2 هفتو کې دنده په خپله مخه کېدی شي دویم علاج دا دی چې انټي بایوټیک به یوز کوي دغه بیکټیریل انفیکشن دپاره که تا ته بیکټیریل انفیکشن شوی او هغې د وجې نه برانکیټس شوی وه نو انټي بایوټیک به یوز کوي انټي بایوټیک کې کم ته یوز کولی شي ایزیترومایسین ایزیترومیکس سیپروفلکساسین لیوفلکساسین وغیره دا سیزونه ته دې لپاره یوز کولی شي دغه شانې دریم نمبر ټریټمنټ یعنی دریم علاج دا دی چې که برانکیټس چېرته د وایرل انفیکشن د وجې وه د وایرل انفیکشن د وجې نه برانکیټس و نو بیا به ته څه کوې بیا به ته انټي وایرل میډیسن یوز کوې انټي وایرل میډیسن کې مونږ سره تمیل فلو راځي د هغې نه علاوه ریپیویپ راځي مونږ سره ټیک شو د هغې نه علاوه چې مونږ سره نور ډفرنٹ ټایپ آف انټرفیران دي مونږ سره ډفرنٹ ټایپ آف وایرل ډرګز دي چې هغه مونږ یوز کوو نو چې کله مونږ په دې طریقه باندې ټریټمنټ وکړو نو انشاءالله زمونږ هغه برانکیټس چې دی هغه به څه کېږي امپروو کېږي او ښه کېږي به او که مونږ پال نه کوو مونږ چې دی په دې طریقه سره ټریټمنټ نه کوو بې پالي کوو نو زمونږ چې کوم برانکیټس دی هغه به نور هم خرابېږي او فاینلي مونږ ته به څه کېږي زمونږ چې کوم دنده چې کوم ایر ویز دي کوم برانکای دي هغه بالکل بلاک شي نو ایر فلو به نه کېږي ایر فلو نه کېږي هوا دنده نه ځي چې هوا نه ځي اکسیجن به نه ځي ګیس ایکسچینج به نه کېږي نو د هغې د وجې نه بیا ډیت هم کاز کېږي Thank you for watching and subscribe my channel for more videos and informations.